ترکی کې زلزله راغله، په زرګونو خلک یې مړه کړل، بلډنګونه یې ښه کافي راوغورځول. شدت د دې و 7.8 ریکټر سکیل. اوس دا ریکټر سکیل دې څه شی په مخه مونږ د اورو په خبرونو کې په اخبار کې ګورو چې 6.4 ریکټر سکیل زلزله وه، 5.8 وه، 5.2 وه. دا ریکټر سکیل دې څه شی دا اوس 7.8 ریکټر سکیل زلزله وه، د دې شدت و دا څه دي. د دې اپیسنټر او ایسټرن سایډ د ترکی، نو دا اپیسنټر مونږ اکثر اورو. اپیسنټر څه شی دی؟ هایپوسنټر 11 کیلومتر 11 کیلومتر ښکته فوکس. نو دا فوکس د هایپوسنټر څه شی دی؟ دا وایو لومړی ځان په دې پوهه کړه چې دا زلزله راځي ودی. ګوره ستا په ځمکه کې ښکته دي غټ غټ د ګټانو نه جوړ پلیټونه چې څه ته ویلی کېږي ټیکټانیک پلیټس. ټیکټانیک پلیټس هغه ته وایي. د دې ټیکټانیک پلیټس د ډیسټربنس د وجه چې کله دا غټ غټ ګټان په ځمکه کې دننه چې کوم دي ځمکه دننه ده پوره ډېره زیاته ګرمه په هغه کې ګرمه لاوه ګرم ګټان دا وغیره پراته دي. د هغه د انرژي د وجه هغه د یو بل سره وجنګېږي یا یو بل سره سلایډ شي یا د یو بل نه لرې شي. دا غټ غټ ګټان چې وجنګېږي نو بره ځمکه پړه کېدو باندې شي. ګوره دا اني ټایم کېږي دننه ځمکه ده ډېره زیاته ګرمه. د هغه ګرمایش د وجه په دې کې د انرژي اوس د دې ټایم د الله تعالی نه بغیر چاته پته نشته چې د انرژي په څه ټایم کې دونه هاي کې چې دا لقیدل شروع کوي. خو دا لقیدل شروع کوي دا موږ ته پته ده او دا غیر نه بعد زلزله راځي. او دا اني ټایم کې ګوره یاد ساته د یو اس جیولوجیکل سروې مطابق زنه يم د اغي وایخه په هر کال کې 1.4 میلیون زلزلې راځي. 1.4 میلیون زلزلې ته سوچو کله تقریبا پر سیکنډ کې زلزله رااله تقریبا 10,000 زلزلې شوې ده تقریبا په هر سیکنډ هر منټ کې یو زلزله شو. خو د دې د ریکټر سکیل د شدت نه دی دا ډیر زیات کمی دو یا څه د پاسه دوی نو هغه مونږ محسوسولی نه شو. او د هغې وجم دا دا کم ځکه هغسې واقع دی بره ځکه نه شي چې برف په دې باندې ماونټینز موجود دي غرونه موجود دي. دې غرونو نه دی دا ځمکه ډېره زیاته سټیبل کړې ده. که دا غرونه په دې ځمکه باندې نه وی یاد ساته دا ځمکه هیبیټیبل پلیس نه و په دې باندې ما تا داسې نشو اوسېدی څنګه پکې اوسېږو. نه به مونږ داسې انفراسټرکچر داسې بلډنګونه جوړولی شو نه ما دا کیمره داسې کېدلی شو دا څنګه چې پرته ده دا به اوس را پرېوتې وه داسې به دا ځمکه لا کېدله. دننه ګرمه ده ډېره زیاته. او دقه الله تعالی په قرآن مجید کې هم وایي الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا. ته ګورې نه ځمکه ما ستا لپاره بیډ مطلب د اوسېدلو ځای وګرځو چې ښه مزیدار پکې ته ګرځېدی شي ښه په ارام پکې اوسېږي ړقي راړقي داسې نه. او د دې د پاسه مې غرونه ولګول د میخونو په شان. وروسته جیالوجي راله ثابته که پته ورته ولګي چې د دې غرونو د وجې دا سټیبل دی کېږي دا ځمکه داسې سټیبل نه شو پاتې کېدلې. نو د دې ټیکټانیک پلیټس د وجې زما وروره دا هر ټایم په موشن کې دی یو بل سره کله یو بل پسې ځان مګیره مګی کله د یو بل نه لرې کېږي کله یو بل سره ډغرې وایي. نو د هغې د وجې نه دا ځمکه په بره باندې خوځي خو د دې غرونو د وجې مضبوطه ده. نو چې ریکټر سکیل کمی نو موږ ته نه محسوسېږي. خو چې کله ریکټر سکیل د 5 نه سیوا شي نو هغه بیا موږ ته محسوسېدل شروع شي. نو د 5 نه چې بیا څونه نور رورو سیوا کېږي غومره هغه زلزلې ته موږ هاي زلزله وایي. نو ګوره ریکټر سکیل دې څه شي دا داسې کار دی زما وروره چې اپیسنټر باندې ډومبې ځان پوهې که اپیسنټر دا دی ګوره ښه دا ستا ځمکه ده که نه دا ته ولاړې دلته صحیح شو په دې ځای کې ته ولاړې. اوس داسې کار وشو چې دا ټیکټانیک پلیټس دوه غټ غټ ګټان دي د ځمکې د لاندې په یخ کې. یو ګټ په دې ځای کې دی او بل ګټ په دې ځای کې دی. دا ګټان راغلل د یو بل سره په دې ځای کې وجنګېدل یا د یو بل سره سلایډ شو یا د یو بل په دغه ځای کې مطلب بس د دې ځای کې نه ډسټربنس سټارټ شو. د کوم ځای کې چې دا ټیکټانیک پلیټس د خوځېدو نو چې په دې کوم ځای کې دا ډسټربنس سټارټ شو په ځمکه کې دننه جوور ومنه. اوس دا چې په دې ترکی کې شوی دا 11 کیلومتره ښکته جوور په دې ټیکټانیک پلیټس کې دا ډسټربنس سټارټ شوی. دغه ځای ته مونږ وایو هایپو سنټر یا دې ته مونږ فوکس هم وایو. اوس چې کله دا وشي نو د دې نه پیدا شي په دې ځمکه کې لهرونه او هغه لهرونه هغه اوس په بره باندې راشي. اوس دا لهرونه چې بره په کم ځای باندې راځي رسا په کم ځای باندې چې د ټولو نه زیات نقصان کېږي هغه به رسا د ده د پاسه وي. دغه ځای ته بیا مونږ وایو ایپی سنټر. او د دنه چې ګیر چاپیره بیا څونه رورو لرې ځي نو نقصان به رورو کمیږي. چې څونه ورته نږدې راځي خومره به نقصان سي وایي ځکه چې د ټولو نه زیات لقیدلو واله ځای به دی. نو دا شو ستا ایپی سنټر او دا شو ستا هایپو سنټر صحیح شو. اوس چې زلزله راشي خو دا ځمکه داسې زی راځي که نه زنګي را زنګي ویوز دي مختلف قسمه په دې کې ویوز دي. څه باډي ویوز څه ته مونږ وایو څه ته مونږ سرفیس ویوز وایو پرایمري ویوز دي سیکنډري ویوز دي. په هغه کې بیا دا مونږ نور تقسیم کړي دي لو ویوز ری ویوز
دا ټول اقسام د ویوز مونږ تقریبا چې تیر کال د زلزلې د شاته چې کم ساينس دی دا هغه ساينس په لیکچر کې مونږ کلیئر کړی وو ټول په ډیټیل سره په چینل باندې پراته دي په یوټیوب باندې څوک خواهشمند دي نو کتلی شي. نو اوس داسې کار دی زما وروره چې د دې د ناپ کولو دپاره نه دی چې دا زلزله څونه تیزه ده. ښکاره خبره چې څونه ځمکه اخوا ځي راځي خو هغومره به زلزله تیزه وي. د دې دپاره جوړ شوی دی یو اله د جیولوجیست جوړه کړې ده او هغې ته وایي سیزمومیټر. د ویوز ته چونکې سیزمیک ویوز وایي نو دې ته سیزمومیټر وایي. دا دغه ویوز میر کوي. نو دې کې سمپل پینډولم وي. سمپل پینډولم به اوسته وایي چې څه بلا ده. دا یې زما وروره سمپل پینډولم دې ته وایي چې داسې تار دی تار نه دی. مونږ به چې ماشومان مونږ به په تار پسې کاڼی وتړو که تا وو به بچي. اکثر به هم په سړي د سر وو چاله به هم په سترګو وو د کور ته به دا شکایت بیا را روان وي. نو دغه شان ده کې چې ته یو کاڼی یا یو سیز په تار پسې وتړې او ځوړندې کړي نو هغه چې داسې ځوړندې چې داسې ړقې راړقته دې ته وایي سمپل پینډولم په فزیکس کې. صحیح شو. اوس تا دغه شان ده کې یو سیز ځوړند کړو نو جو زنزله شي او ځمکه لکې نو بړت ښکاره خبره ده. د ټولنې بهترینه طریقه خو د معلومو دغه ده ته ګوره که نه کله چې کور کې زنزله شي خلک څه کوي پپو ته ګوري بله په ویزان دی هغې ته ګوري یو شي ته چې کوم څیزونه ویزان دي هغې ته ګوري ویزان څیزونه خړق دي. نو دغه شان دی کې دا باب جوړ کړی نو هغه ښکته ځوړند دي نو چې کله زلزله شي نو هغه ړق دي. نو د دې نه ښکته دلته کې مارکر پیټ کړی مارکر چې لیکل کړي او هغې نه ښکته ورته کاغذ کېښودی نو چې هغه څومره سیوا ړق دي اوکومره هغه ویوز په هغې کاغذ باندې ریکارډ کېږي لکه عمله فار اگزامپل دا ځمکه ده دا بوټ دا زما لاس سمپل پینډولم دی او په دې باندې مارکر داسې پروت دی. صحیح شو. دا داسې ړقتي راړقتي چې زنزلې دغه څومره سیوا کېږي هغومره هغومره به دا سیوا ړقتي نو هغومره به سیوا کرلې جوړېږي. دا دي ویوز دې ته وایي ویوز دا دې ته سیزموګراف وایي بیا د سیزموګراف ویوز دې ده. نو د دې سیزموګراف د ویوز نه زما وروره دې داسې کار وکړي چې امپلیچیوډ راوالي ډېر ژور په فزیکس کې نه ساده ساده زبان دې پوه هم دا کوم بر اصل چې دا ښکته سر دی دې ته امپلیچیوډ وایي. صحیح شو. ده دا چې کوم ډیسټنس دی فاصله ده د دې لاګریتم والي لاګریتم اوس په میتس کې څه سیز دی که چا میتس ویلي هغه ته به پته چې چا نه یې ویلي بس پتندرې ولا لاګریتم په میتس کې بیا مونږ وایو د دې لاګریتم والي نو د دې ټوټل سکیل زمونږ سره راځي د یو نه واله د لسو پورې. اوس چې څونه دا ویو اوګدي او کومره دا نمبر برې او چې څونه دا ویو کمي نو کومره دا نمبر ښکتي. نو ځکه مونږ وایو چې کله زلزله د پنج ته سیوا شوله نو خطرناکه شوله چی شوله شپږ شوله زلزله نوره خطرناکه شوله اووه شوله زلزله نوره خطرناکه شوله او دا اووه اشاریه اته وه. تا ته پته شته چې کله ریکټر سکیل باندې زلزله اووه ریکارډ شي اووه د دې مطلب دا دی چې په دغه ځای کې ته کم از کم بیس عربه بیس عربه کیلوګرامه ښه بیس عربه یادوم شل عربه شل عربه کیلوګرامه ټرای نایټرو ټالوین بلاسټ کې ټرای نایټرو تالوین نه دی یاره په کیمستری کې ویلی وو که نه کیمستری خو تاسو نه شم کولی بارود دی بارودو بارود سمبل بارود ټرای نایټرو تالوین دا تا بلاسټ کړو شل عربه کیلوګرامه نو په هغې کې چې کومه انرژي پیدا کېږي که نه او هغه به کومه ځمکه ړقوي هوکومره انرژي دغه ټایم کې په هایپو سنټر کې دلته کې پیدا شوی دا خو چې دلته کې رارسي نو هغه مطلب دومره پاور یې بیا نه وي د دې ځای کې چې کوم پیدا شوی هغه دومره انرژي وه چې ته شل عربه کیلوګرام ټرای نایټرو تالوین بلاسټ کړو څونه انرژي پیدا کېږي د اووه ریکټر سکیل د اووه نه چې کله ریکټر سکیل بر شي که نه پوه شي چې زلزله ده ډېره زیاته خطرناکه او د دې ټول